الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. القرآن الكريم بدي مبارك درسنك منغا سورة النصر ختم كده وبترشي درسك او په دې درس کې به ان شاء الله د سورۃ الکافرون نه شروع کوو. سورۃ الکافرون، سورۃ الکافرون د مکی سورۃ ته په دې کې شپږ آیتونه دي. د قرآن کریم مصحف کې چې کم ترتیب دی نو د هغې په اعتبار سره دا 109 نمبر صورت دی، یو سل نه نمبر صورت دی، او د نازلېدو په اعتبار سره دا اتلسم نمبر صورت دی، اتلسم نمبر، 18 نمبر صورت. یعنی د دې نه مخکې 18 صورتونه نازل شوي وو او دا اتلسم صورت نازل شوی دی. معروف نوم د دې دی سورة الکافرون، او دیت سورة العبادة هم ولکی سورة العبادة، ځکه چې په دې کې دا اعلان شوی دی چې موږ بندگی صرف یک یوازې د الله کو. او دیت سورة الدین هم وی سورة الدین، ځکه چې دې کې د دین خبره شوی ده سورة الدین. او دیت سورة قل یا ایها الکافرون هم ولکی سورة قل یا ایها الکافرون. سورة الكافرون د دې لویه موضوع چې ده هغه د شرک نه د براءت اعلان دی، د شرک نه د براءت اعلان، چې موږ ګوره د شرک نه صفا خلک یو او د شرک نه ځان لرې ساتو، د هر هغه دین نه د براءت اعلان چې هغه د اسلام نه علاوه دی. په دې صورت کې په دې خبره باندې رد شوی دی، لکه بعض دا وایي که نه وایي جي د ټولو منزل یو دی خو طریقې جدا دي، نو سل ردونه کوي. یهودیان هم وایي مقصد چې دی جنت دی، او د نصارا هم جنت ته رسېدلي، او هندوان هم دغه شان دي، او سیکان هم دغه شان دي، او بودیان هم دغه شان دي، او ټول بس منزل یو دی او لارې څه دي، بس لارې جدا دي، نو سل پرې رد کوي. دې صورت کې الله وایي نه نه، ټولو منزل یو نه دی، نه د ټولو مقصد یو دی، لازم برت کې د هغه وخته پورې یو سړی مسلمان نشي جوړېدی چې څو پورې دا عقیده نه یې ساتلي چې د اسلام نه علاوه چې کوم دینونه یې دا باطل دي. یو سړی وایي زه اسلام منم خو د دې نورو د دینونو نه انکار نه کوم، دا مسلمان نشي کېدی، ځکه چې کفر بالطاغوت راغلی دی قرآن کې. انکار کول د هر هغه چا د بندګۍ نه چې د الله نه علاوه بندګي کېږي. فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن بالله، چا چې انکار وکړو د طاغوت نه او په الله ایمان راوړو، ګوره دې چې کفر بالطاغوت د ایمان نه مخکې کړی. اوس موږ وایو لا اله الا الله، لا اله الا الله معنی څه ده؟ یعنی نشته د عبادت حقدار مگر یو الله. نو په دې کې دنه دوه خبرې، د الله نه علاوه چې څومره معبودان دي خلکو جوړ کړي دي باطل، د هغې نه به انکار کې او بندگی به د یو الله دپاره ثابتې، انکار به کې. اوس یو سړی دا وایي وایي زه چې د الله بندگی کوم زه خو موحد یم، خلک ورته ووایه دا خلک چې دی قبرونو ته سجدې لګوي، دا د بوتانو ته چې سجدې لګوي، د بوتانو بندگی کېږي، د ګټو کېږي، د ونو کېږي، د ملایکو کېږي، د پیغمبرانو کېږي، دې باره کې ته څه وایي؟ دی کې زه څه نشم ویلی، نور زه پخپله وایي زه موحد یم، خو دوی دې کې څه نشم ویلی. دا موحد نه دی سره، موحد اله به ته جوړېږي، مسلمان به تنه اله جوړېږي چې کله ته یک یوازې د الله بندګي کې، د الله دین ومني، او د دین علاوه چې کوم دینونه دي هغې ته څه ووایې؟ هغې ته باطل ووایې، اله به په اسلام کې ننوځي یو سړی. په دې صورت کې دا موضوع بیان شوی ده. د دې صورت یو فضیلت دا هم دی، لکه په صحیح مسلم کې دا حدیث ته جابر رضی الله عنه
چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به چې کله د طواف نه فارغ شو او د دوه رکاته به کول د مقام ابراهیم سره، نو په اولنی رکات کې به قل یا ایها الکافرون وي، او په دویم کې به سوره اخلاص وي، قل والله واحد. نو دا سوره دغه ځکې ویل پکار دي. او کله چې ته دا دوه سورتونه په دغه ځکې وې، طواف نه بعد دا دوه رکات د جدي کې وې، نو دا رکاتونه به لنډ شي که اوږده به شي؟ لنډ به شي. نو ګوره طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول نه غوره ده، دا لنډ کول پکار دي. لکه یو نیم سړی چې کله طواف ختم کړي دغه دوه رکاته کوي، بس اوږد شي اوږد شي، ولاړي ولاړي، او بیا دعاګانې غواړي او ناسي، هلته ولاړې په خلکو بنده کړي. نه، د دې نه غوره دا ده وایي د پیغمبر طریقه. ښه، د پیغمبر طریقه څه وه؟ په اولني رکات کې قل ایها الکافرون وایه، په دویم کې قل هو الله احد وایه، او بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دینه بعد دعاګانې نه دي غوښتلي، بس بیا مخکې ځه. دا د پیغمبر طریقه ده. یو حدیث کې دیسم راځي، دم په صحیح مسلم کې حدیث دی، ابو هريره رضی الله عنه وی چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قرأ بهما فی رکعتی الفجر. د سحر د منځنه مخکې چې کوم سنت دی، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په دغه دوه رکعتونو کې په اولنی کې به قل ایها الکافرون وی، او په دویم کې به قل هو الله احد وی. او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه دغه کوم دا وه چې دا رکعتونه به لنډ کول. عائشه رضی الله عنها وی وی دومره لنډ به کول چې ما به سوچ کو چې سوره فاتحه به کې ویلې ده وکنه. نو سنت طریقه دا ده چې د سحر د سنت به لنډ کې. دغه شان عبدالله بن عمر رضی الله عنهما روایت دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله د ماخام د منځنه بعد د دوه رکاته کول، دوه رکاته سنت ماخام منځنه بعد، نو په دې کې وی ما ته اورېدلي دي چې اولنی رکات کې قل ایها الکافرون ویلې دی، او په دویم کې قل هو الله احد. دا مسئله یاده کې ګوره، دا فایده مند مسئله ده. نو سورت الکافرون او سورت الاخلاص کم کم ځکې ثابت شو؟ د طواف نه بعد دوه رکاته، د سحر د سنتو کې، او ماخام په سنتو کې. په دې کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي چې دا دوه سورتونه به وي. د دې سورت شان نزول څه دی؟ شان نزول د دې دا دی چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعوت چلو په مکه کې، او دا خلک د الله دی دین ته داخلېدو، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره بیانوله چې ستاسو دا معبودان چې کوم تاسو جوړ کړي دا ګوره څه نه شي کول، او حقیقي معبود او الهه او رب هغه یو الله دی، او دا دعوت چلو. نو دې مشرکانو خو ډېرې طریقې استعمال کړي چې په څه طریقه باندې د پیغمبر د دعوت ودرو. ډېرې طریقې استعمال کړي، وی یروم دمکی ولم ورکړه، پتر پسیم لاړو، په قسمه قسم طریقو سره ویرو چې دې درې دعوت نشي شي غلی شي. چې کله ونه شو دی ټولی د ټولی طریقې کامیابی نه شوې، نو په ذهن کې بله خبره راغله چې راشه دې پیغمبر سره یو مشوره کوو. دته به خپله یو خبره ورمخ کې کوو، هغه څه خبره ده؟ یو کال ته زمونږ د دې بوتانو بندگی کوه، یو کال به مونږ ستا د دغه رب بندگی کوو، ته چې لګیا چا بندگی کې؟ پیغمبر ورته دسې خو نه شي کېدی. وایي زه چې دسې نه شي کېدی، یو کال ته زمونږ د دې بندگی کوه، دوه کاله به مونږ ستا د دې بندگی کوو. الله سبحانه وتعالى دا آیتونه نازل کړو، او په دې کې ښه صفا انکار وشو چې دا دین د دې نوم نه دی چې مونږ به ستا دې کوو ته زمونږ د دې کوه. صفا اعلان به کې د براءت چې زه د شرک نه بیزاره یم، او زه د مشرکانو نه بیزاره یم، نو اله به یو انسان نه مسلمان جوړېدی شي. دې صورت کې الله وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل یا ایها الكافرون تو یا اے کافرانو. ټول کافرانو ته خطاب دی، څومره بے مذهب چې دی او بی دین چې دی هغه ټولو ته خطاب دی. قل یا ایها الكافرون تو یا اے کافرانو، خاصه اعلان دی لا اعبد ما تعبدون بندگی نہ کوم داغی چتا سوی بندگی کوی. صفا اعلان ټول کافرانو ته
چې زګوره بندگی نکوم دا هغه سجتا شی بندگی کوي دا هغه باطل معبودانو چې تاسو جوړ کړی دي زداګي بندگی نکوم دي کې ګوره د براءت اعلان شو د بیزاری اعلان شو او په دې صورت کې یو لوی بنیادی مسله بیان شوې ده الولاء والبراء د الله د پر دوستی او د الله د پر دشمنی دا یو اوږده مسله ده او زه مختصر په یو څو ټکو کې تاسو ته بیانوم دا خبر یاد ساتي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اوثق عر الایمان د اسلام په کړو کې مضبوطه کړی دا ده د الله د پر دوستی او د الله د پر دشمنی چې کوم سړی د الله د پر دوستی ساتي من احب لله وابغض لله څوک چې د الله د پر دوستی ساتي او د الله د پر دشمنی ساتي او د الله د پر یو شی ورکی او د الله د پر منکی پیغمبر وی د ایمان پوره شو لند زمنګ خبره بدی شي د ټول مؤمنانو چې څوک د الله سره دوستی کوي هغه زمنګ شه دی دوست او چې څوک د الله سره دشمنی کوي هغه زمنګ هم دشمن دی یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء اے ایمان والو سورۃ الممتحن کې الله وی اے ایمان والو زما دشمن او د خپل دشمن نه به دوستان نه جوړوي ګوري د چرته زمنګ نه ناراضی کی غیر مسلمه چې سومرم دی زمنګ نه ناراضی کی ولن ترضى عنك اليهود وللنصارى حتى تتبع ملتهم چې سو پوری ته د غوی په دین په سینې روان شوی پیغمبر وې دوی ته نه ناراضی کی ها یو دی خمو عملات کول دا جدا مسله ده دیو غیر مسلمه سره چې غیر حربي دا غسر خمو عملات کول دا غسر خا اخلاق ساتل دا غسر انصاف کول عدل کول دا جدا مسله ده یو د دوستی کول د زړه د کومې نه محبت کول نو کم سړی چې د الله دشمن دی هغه زمونږ کم دشمن دی اگر کدا سړی زمونږ په خاندان کې دن نه وي چې زمونږ خپل روري خبر او د یو مور پلار نه پیدای او د الله سره نه لګي زمونږ سره نه لګي چې الله سره نه لګي زمونږ سره نه لګي او چې الله سره لګي زمونږ سره لګي اگر کاغه انګریزي اگر کاغه انډیانی اگر کاغه پنجابی اگر کاغه بنگالی اگر کاغه عربی کتوری کسپینی کمالداری که غریبی که نسبی زوروری که نسبی کمزوری او چې دینداری زمونږ د زړه سره دی زمونږ د دوستۍ او دشمنی معیار ګوره دا دی ها د مسلمانانو د دوستۍ او دشمنی معیار ګوره دا نه دی رنګ یا ملک یا پیسی یا شهرت یا طاقت دا نه دی زمونږ د دوستۍ او دشمنی معیار څه دی چې څوک د الله دوست دی هغه زمونږ دوست دی او چې څوک د الله دشمن دی هغه زمونږ د دشمن دی نو دې صورت کې دې مسلې ته چې دا اهمه مسله ده دې ته پکې اشاره شوې ده لا اعبد ما تعبدون بندگی نه کوم زه دا هغه څه چې تاسو بندگی کوئ ولا انتم عابدون ما اعبد او نه تاسو بندگی کوونکی داغي چیزې بندگی کوم تاسو بندگی نه کوئ هغه الله زسته شو ده کم باطل معبودان چې تاسو جوړ کړی دي زه داغي بندگی نه کوم صفای ده بیزاره اعلان او تاسو نه کوئ زما ده هغه رب بندگی ده کم رب چیزه بندگی کوم ولا انا عابد ما عبدتم او نزه بندگی کون که ام داغس یا داغ چی بندگی کوی تاسو تکرار بیا که خبره وکړه لا اعبد ما تعبدون زه بندگی نکوم داغ چا چی تاسو بندگی کوی اوس بیا که خبره وکړه چې زه بندگی کون که نیما داغ چا چی یا داغ سه چی تاسو بندگی کوی دا تکرار عربو کې دا عادت ته او قران کې زی په زیدي په دې باندې مثالونه شتي چې یو خبرې تکرار د خبرې د اهمیت ته پاره کوي یعنی د خبر اهم ده نو ځکه تکرار وکړو چې نه کوم بندگی د هغه چې تاسو بندگی کوي بیا وي نه کوم بندگی د هغه چې تاسو بندگی کوي کې دې نشي چې په دې زمونږ اتفاق راشي لکه نن سبب بازو دا چې شروع کړی ده په دې میډیا باندې وته شوې نه جی یهودم وی زمونږ رونه دي نصارام وی جی زمونږ رونه دي او دا ټول زمونږ رونه دي او راځي او یو کیګو
نو دا خبره یاد ساتي چې چرته زمونږ د چا سره په دې باندې اتفاق نشي راتلی چې موږ دې د غیر الله بندګۍ ته صحیح ووایو. دا نشي کېدی. دا چرته کېدی نشي چې په دې اتفاق راشي. او چې کله دې په دې اتفاق راوستو اوس یو سړی دغه ته ده ووایي غیر مسلمه ته چې او ستا دا طریقه صحیح ده، یا ته چې د الله نه لو د بل چا بندګي کې ده صحیح ده، خو مطلب دی چې ته د هغه په دې کفر باندې راضي شوې. هغه چې د الله سره کومه دښمني کوي ته به هم راضي شو. نو ځکه دا کېدی نشي چې زمونږ دې اتفاق راشي د غیر مسلمو سره په دې باندې چې دوی چې رسه کوي دا صحیح دي، دا نشي کېدی. نو ځکه دا تکرار دې دپاره وکړو. ولا أنتم عابدون ما أعبد. أو نتاسو بندگی کون کی داغ چیزے بندگی کو ما. لكم دينكم ولي دين. ستاسو دا پارا ستاسو دین دے او زما دا پارا زما دین دے. ستاسو دا پارا ستاسو دین دے او زما د پاره زما دین دی. لکه څنګه چې قرآن کې الله بل ذکروي لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، زمونږ د پاره زمونږ اعمال دي، ستاسو د پاره ستاسو اعمال دي. د هغې نه بعد دی سورة الكوثر. سورة الكوثر، سورة الكوثر دا مکی سورت دی. اگر که بعض علما او بعض مفسرین وایي دا مدنی دی، د دې صورت مشهور نوم دی الکوثر، او دویم نوم دی النحر. النحر قربانی ته وایي، کنه دې کې تذکره راغلی د قربانی. فصلی لربک وانحر، نو ځکه دې ته سورة النحر هم وایي، دې ته سورة انا اعطیناک الکوثر هم وایي. او دا په قرآن کریم کې د ټولو نه لنډ صورت دی. سورة الکوثر درې آیتونه دي. مصحف په ترتیب کې دا یوسل اته نمبر صورت دی، 108 نمبر صورت دی، او د نازلېدو په اعتبار سره دا 15 نمبر صورت دی. د نازلېدو په اعتبار سره دا 15 نمبر صورت دی. په دې کې الله سبحانه وتعالی موجود دی صورت، په دې کې الله سبحانه وتعالی د هغه نعمتونو تذکره کړې ده کمی چې پیغمبر له ورکړې دي. چې پیغمبره ما تاله ډیر لوی خیر درکړی دی، نو بندگی صرف زما کوه. په دې کې الله وایي بسم الله الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر، یقینا موږ درکړی دی تاله ډیر خیر. الکوثر ډیر خیر ته وایي، ډیر خیر الله وی مونږ تعالی درکړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته. الله وی نو ډیر خیر کې دنه ډیر نعمتونه رالو چې الله پیغمبر له ورکړی دي. ډیر خیر کې دا دی چې عزت یې له ورکړی دی. ډیر خیر کې دا دی چې پیغمبر یې ته جوړ کړی دی. ډیر خیر کې دا دی چې الله یې مرسته کړې ده. ډیر خیر دا دی چې الله یې تذکره پاتې کړې ده په دنیا کې. او بیا ډیر خیر حوض کوثر هم دی. انا اعطیناک الکوثر. بعض وی بعض علما وی د کوثر نه مراد حوض کوثر دی، هغه حوض دی چې الله به په آخرت کې خپل پیغمبر له ورکوي. نو که موږ ووایو ډیر خیر، نو د حوض کوثر هم په ډیر خیر کې داخل شو. کنه الکوثر په اصل کې کثیر نه اخیستی شی، ډیر والی. نو ډیر خیر، نو په هغه ډیر خیر کې حوض کوثر هم دننه داخل دی. حوض کوثر دا یو حوض دی چې الله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم له ورکوي په آخرت کې، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د دینه خپل امتیانو له اوبه ورکوي. او دا داسې اوبه دي چې چا یو پیر وس کړي نو بیا به تږی کیږي نه. نو په جنت کې چې جنتیان څه هم څکي، دا به د دې دپاره نه څکي چې دوی به تږی شوي، بلکې دا به د خون اغستو دپاره څکي. نور تنده به ختمه شوي په څه سره؟ د حوض کوثر په اوبو سره. او دا حوض د هر پیغمبر د پاره دی. هر پیغمبر د پاره به یو حوض لګي چې د هغې نه به هغه اوبه ورکوي خپلو امتیانو ته. خو په ټولو حوضونو کې عظیم حوض هغه به الله زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم له ورکوي.
چې پاغي کې به وبره بیږي د جنت نه د جنت دو ولي دا غینه به وبره بیږي د حوض حوض یعنی هغه ځای چې اوبه پکې راجمع کیږي او بیا به پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غینه په خپلو مبارکو لاسونو باندې خپلو امتیانو ته اوبه ورکوي. حدیث کې دیس راځي په صحیح مسلم کې دا حدیث ته امام ابو داود هم راوړی امام نسائی هم راوړی. انس بن مالک رضی الله عنه وی بین رسول الله صلی الله علیه وسلم بین اظهرنا فی المسجد وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ سره ناسو جمعات کې مسجد نبوی کې اذ اغفا اغفاء یو جټکې وواله داسې لکه په سړي چې خوب راشي ثم رفع رأسه متبسما او بيد سر وچتكو مسكيو ومنغو تيجي ما أضحكك يا رسول الله إذا الله پیغمبر سيشي توخان دولي سيشي مسكيك لي ويجي لقد أنزلت علي آنفا سورة ما بني سورة نازل شو أو سورة داد إنا أعطيناك الكوثر أتدرون ما الكوثر وی تا استاد پتشتی جره کوثر ستوی وی منگو توی چی الله و رسوله اعلم دا اللہ و دا اللہ رسول تا پتر وی را توی چی فإنه نهر وعدنیه ربی عز و جل دا یو نهر دا یو ولد چی زما رب ما سر دا دی لوز کرده دی علیه خیر کثیر پا دی بانی لوی خیر دی هو حوض ترد عليه امتي يوم القيامه دا دي سحوت دي چي زما امت برازي دي توبوس کو دا پار انيته عدد النجوم في السماء فدي باني چي کم لوخي دي سکو دا پار فدي حوض باني نو اغا دستور پا اندازه باندي دي اسمان کی سمر دي ستوري دي دقشن فدي حوض باندي دير لوخي دي سکو دا پار دير گلا سنه دیر جامون پی ملاویی چی باقی باندی با دا امتیان اوبس کی یو حدیث کی دیس رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی اوبے دا پیو نزیاتی سپینی دی او دا گبین نزیاتی خوگی دی او پلنوالے او اگدوالے دا دا یو میشتی پاندازہ باندی لکا یو میش سپر چوکی یو میش انسان پا سورلے باندی سوری او سفرو کی نو پا دومر اندازه کی پلنواله ده او پا دومر اندازه کی اوگدواله ده اگر که حدیثونو که لیک اختلاف شده چاچی ده دین او باوز کلی اغاو بینه تگه کی دستی ناشنه او با جی دیر خوندوری او با ده جنت نرابعیگی او زیاد خوند بدا کی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بے پخپل و مبارک و لسونو بندی پا ده امت کی تقسیمه خود ده حدیث کی سی ده واوره او دا اهم خبر ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی فیختلج العبد منهم وی لین بلگی دلی او دا خلق با دی اوبو تا ولاری هر یو سڑی دا ارمان دا چیز دا اوبو اسکم نو ملائک برایشی یو کس با تیرو بسی جی تیرو زرازه تو بنیش اسکی نو ایزا با همی چی ربی انہو من امتی ایزا ما ربا دا خو زما امتی دا دوی دا منز نو ویستو فيقول نما تبويش إنك لا تدري ما أحدث بعدك تاتيش بتنشتي چه دستاد مرگ نبات پا دين كي كم نوي نوي كارونا كريدي دا غي دلاسة ده دا حود كوثر نو بنشسكي نو دلت يوسو خبري يدي كي أهمي يوا باس خلق داوي وي زمنگ أعمال پیغمبرانو تخوي كيگي أو پیغمبران زمنگ دا أعماليني هر پیغمبرو دخبل أمت عمليني وی زمانگا پیغمبر زمانگ دا عملی نی دی حدیث کی ردو شو پا دی خبر آبان جی چی پیغمبر دا امتیانو دا عمل نا ندی خبر چی کل دنیا نا دا اهم خبر دوی ماغ دا دا چی دا تش پا دعاگانو باندی نکی گی چی تصریف لاسو چتے وی چی یا اللہ مالا دا حود کوثر نو برا کا او ما تا دا پیغمبر پا لاس ماندی برا نصیب کا او طریقه دی دا پیغمبر دا طریقه نا جدائی دا نکی کم سڑے چی دا حود کوثر نو بس کواری دا گئی دا پار دو شرطون دی اہم دا سڑے با موحیدی بندگی با صرف دا اللہ کی او دویم شرط دا بندگی با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ باندی بکی دا کم کس چی دا دی
پیغمبر وی چی لیر نو ویشتے شو گنای داو چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو روستے پا دین کی نوی کارون را ویشتے پا دین کی نوی کارون دیتا بدعات ویلے کیگی نو زان با لری ساتی پا دین کی دا نوی کارونو نا کدا حوض کوثر نو بس کواری حوض کوثر بانی و بگوری آغا چا تا ملاوی گی چی سوک سوچا محمدی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روانی دا دی پیغمبر پا نقش قدم چی روانوی حوض کوثر بانی با داقا پیغمبر صلی اللہ ملاقات کی او دا غد الاس نبا دا غد الاس نبا و بس کی دا زمان طول دا پارا اهم نصیحت تیگری هر مسلمان دی خبری تا دڑا لگوالی دا او دا دعا کی چکر اللہ سجد کی وی اللہ دا حوض کوثر و برا نصیب کی خودی تا نگوری چی دا حوض کوثر دا اوبا دا آخر چا تا نصیب کی لکه سنگ چی هر سڑی دا اللہ سجد کی وی اللہ ما تر چا سپارش نصیب کی دا پیغمبر سپارش نصیب کی نو آیا دا پیغمبر سفارش هر آقا سڑی تا نصیب کی چی سوک دا دعوی کی چیز مسلمانی نا تنشان دا حوض کوثر اوبا دی دا یو هر آقا چا تا نصیب کی چی سوک دا اسلام دعوی کی نا دا حوض کوثر اوبا دی او که دا پیغمبر سفارش تے دا غی دا پارا شرطون دی دا غی دا پارا محنت تے دا غی دا پارا عمل لے چی دا عمل دیو کو دا محنت دیو کو دا اللہ بے نزائے گئی دا خیرت تا پارا چی سوکم عمل کئی او دا عمل دا شریعت پتل برابری اللہ چر تا نزائے گئی او دا یو فائدہ برا تا ذکر کو چی مخی ترالا یو دنیا دا بل آخرت تی دنیا و آخرت دا دنیا دا با محنت سر نمیلاوی گی دا تقدیر کی چی سمر لکلی شوی اقا ملاوی گی او آخرت چی لی محنتو کو اللہ چر تا نزائے گئی خوز زمان دی کارونو تو گورا منگ اگر سچی پا تقدیر کی لکلی شوی دی دا غیر پارم شپا و رز یو کردی دا شپا و رزم یو کردی دا چی نا هر سچی دی خود دنیا با سرب کو او آغا آخرتم شاعت پر خو دیرے چی دا غیر پار سع عملو مو کیا دا شریعت پتل برابری اللہ نزائے کئی یو سڑبو چی دا خبرتا سنگو کرا ما دا خبرتا خپل خیٹ ننزا کڑی گورے پا دیت از دلیل خویشم دا قرآن پا سورت بنی اسرائیل که اللہ سوئی من کان یورید العاجلہ سوک چی دنیا گواری من کان یورید العاجلہ سوک چی دنیا گواری عجلنا له فیها ما نشا لمن نورید نو دا دنیا منگا ورکو چی چاته او گوارو او چی سمره او گوارو مطلب دا انسان پا گختنی پوری نده ترلی شوی یو سره دا دنیا دیر گواری اللوی زول ورکوم دنیا سمره سمره چی زو گوارم او دا چا دا پاره چی او گوارم وست که پا دیوه چی سوک دنیا دا پاره دیر منده وی دتا با دنیا دیر ملوی او دیر محنت کئی نو به زمان دا خلق با طول مال داره زکی زمان خلق طول سخت کارو نکی او طول محنت کئی سهر نما خام پوری گربانان طول لگه محنتو نکی او کپا دی دنیا بندیده چی و سڑه محنت نکی دتا با دنیا نمیلویگی نو دا عرب خصوصا دا خلیج ملکون والا دا بدلوگی نمرو طول زکی چی دوی علاقیم نه اللہ والا بیا مریض خدیر ورکی من کان یورید العاجل سوک چی دنیا گواری عجلنا له فیها ما نشاء لمن نورید اللہوی منده که دی دیرم ہوئی خوز دنیا آغا چال ورکوم چی سوک چی چار پاره او گوارم او چی سوم ره او گوارم دخو دنیا شو ومن اراد الاخره او سوک چی آخرت او گواری گورا آخرت که دانشتی چی اللہوی چیز چال ورکوم ورکم آخرت نا ومن اراد الاخره سوک چی آخرت گواری سرب غفتنی دی وسعا لها سعیها او محنتو که داخرت تا پاره وهو مؤمن او دي موحدي عقيدة توحيدي فأولئك كان سعيهم مشكورا اللو يددوي دا مهنت دا بنزعي كيكي دا دي بدل بدوي تميلاوي كي آخرت تا پارا چي دي مهنتو كو كان او دا مهنت تا شريط پتلا كي برابرو يقيني خبر دا يقيني چي دا دي بتا تسا ملاوي كي بدل بميلاوي كي او دنیا چي دا ادي دا پارا كتا سمر مندي ہوئي خطا تا با دوم رویلائی گی سم را چی چا لی کلی دا سم را چی اللہ لی کلی دا دا خیرت تا پارا کوشش کوئی محنت کوئی دا اللہ رب و رزت سر گورے زرع عمل هم دا نزائی کی زرع عمل دا نزائی کی
الله سوي بسورة الأنبياء كي ونضع الموازين القسط ليوم القيامة. الله إذا قامت بروز بزد عدل وده إنصاف تلي لقوم فلا تظلم نفس شيئا دي تشاسر بظلم نكي وإن كان مثقال حبة من خردل الله كده الشرشم وده داني أمر عمل دي كده أتينا بها دا من بطلك بروت الشرشم وده نسمري معمولی اوڑا منتکی دانی دا دی شرشم و دا دانی امر عمل چی چا کرده دی اللہ ویزول دا گی بدل ورکو دا اعمال دا اللہ بخواه که نبربادی کی چا چی نیک عملو کو دا آخرت پار کوششو کو کلگیو کو کڈیریو کو اللہ بولا بدل ورکی دا آخرت پار محنت و کوشش پکار دی خبر می دید پار رواغست چی حود کوثر نو بس که زمان دا طول ورمان دی دیکن دی در طول آرمان دی، در هر مسلمان دی آرمان دی چی ما در حوض کوثر نو با آخرت کی وسکی واقع صرف پارمانونو نکی در پارا با محنت که او در پیغمبر پا نقش قدم بزی در قیل و قال بپریده در خبری بپریده جستا مذب جدا و زمان مذب جدا او در اغا مولا جدا و زمان مولا جدا او در اغا کتاب جدا و زمان کتاب جدا او داغه فرقه جدا و زمان فرقه جدا دا قصه با طولی پریدی دا پیغمبر لار با مضبوط راونی سی دا علیف نده یا پوری دا مرگ پوری خپل غم خپل خادی خپل رسم و رواج خپل ناست پاست خپل اخلاق خپل کاروبار خپل معاملات خپل عبادات دا هر سب دا پیغمبر پا طریقه کی نو دا حوض کوثر نبا توبه ملاوی کی اللہ دی منطولو تا دا حوض کوثر نبا نصیب کی زمانگا مشاران کمچی وفات شوی دی کمچی جوندی دی زمانگا کشران زمانگا بیبیانی زمانگا بچی اللہ دی طولت دا حوض کوثر و بنسک کی اِنَّا اَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرُ یقیناً منگ در کڑے دیتا لردیر خیر فصلی لربک وانحر نموز کوا دپارا درب خپلو قربانی کوا مطلب داشو چی اے پیغمبر منگ تالا دیر خیر در کڑے دے نوز تا دیر خیر پا مقابلہ کی تسا کوا موز او قربانی دا صرف دا اللہ دپارا کوا چی دومر دیر خیر در کڑے بیتم بندگی صرف داگا کوا قل ان صلاتی سورة الانعام کیلی اے پیغمبر اعلانو کا ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين چي زما موز زما قرباني لند دا چي زما جون او زما مرگ در طول بدا الله دا پاري لا شريك لا بدي كبدا الله سر شريك ني فصلي لربك وانحر موز بدا خبل رب دا پاري كي او قرباني بم دا غب نوم كي دا غیر اللہ پا نم بین قربانی کول دا گوره شرک تے گوره دا اللہ نالاوا دا پیریانو دا پار زبحی کول دا باباگانو دا پیرانو پا نم بین کول نظرانی منخ تے کول دا طول پا شرک و کفر کی دن نرازی گوره قربانی دا یو عبادت تے او عبادت سب دا چا حق تے دا اللہ سبحانه وتعالی حق تے بعض مفسرینو دیزن بلا فائدر ویستی دا وفصلی لربک ونحر دا دینا دا ثابت شوا چی قربانی دا اختر دا منزن بعد بے کے دکا چی مخ کی دا منزن تذکر اکڑا فصلی لربک اول منزو کا او بیس کوا بیا قربانی کوا ان شانئک هو الابتر یقینا دشمن ستا خاص غب خیر دے ان شانئک هو الابتر اے پیغمبر ستا دشمن چی دے اگا بے خیر دے دا ایت ولی نازل شیو چی العاص ابن وائل یو روایت کی دیس رجی العاص ابن وائل اگا دا خبر اکڑا دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا بارکی وی پری دے دے تا سسل پا دا پورن خطی ہے فَإِنَّهُ رَجُلٌ أَبْتَر لَا عَقِبَ لَهُ دا خو ابتر سڑے دے کل چی دے مرشو دا دے تذکیر بم ختم شی اللہ دا صورت نازل کو ابتر پاربے کی چاہتا ویلے کی چی زامن ہی نہیں او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زامن پول پوڑو کو علی کی مڑا شیوی تھی او کمنگو جی دا صورت مکی دے نبی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو زامن پا مکہ کی مڑا شیوی تھی
او یو زوی په مدینه کې مړ شوی دی. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم درې زامن دي او سلوري لونه دي، او د درې ونه زامن په وړوکوالي کې مړه شوي دي، او د سلور لونه چې دي په دې کې د درې لونه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جون کې وفات شوي دي، سوای د یوې نه فاطمه رضی الله عنها چې دا بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات نه څه وخت بعد، لږ وخت بعد د بیا وفات شوي وه. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د زامن به په وړوکوالي کې مړه کېدو، نو مشرکین وي د ده تذکیره نشي، دا ابتر دی. لکه موږ چې ورته میراث وایو پښتو کې، څه ورته وایو؟ میراث. موږ وایو په ده به شاته څوک نشتی، دی به څوک یاد کی، زامن یې نشتی. ابتر چې کله وویلی شي ابتر د انسانانو په باره کې، نو انسانانو کې ابتر هغه چاته وایي چې بچی نه وي، یا خصوصا زامن یې نه وي. او په سارو کې ابتر هغه چاته وایي چې لکۍ یې نه وي، لکۍ چې نه وي هغه ته ابتر وایي. او عام شینو کې ابتر هغه چاته وایي چې خیر پکې نه وي. الله سبحانه وتعالی دا سورت نازل کو. ابو لهب هم دا خبره کړې وه، کله چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زوی وفات شو، نو ابو لهب لاړ مشرکانو پسې او په چغه چغه دا وي خوشاله وي، بوتر محمد اللیله، محمد صلی الله علیه وسلم وي ابتر دی، زوی بلوم دغه دی مړ شوی، دی به وي څوک یاد کی. سبحان الله، الله دا ایتونه نازل کړو، ان شانئک هو الابتر، اے پیغمبر ستا دشمن بے خیر دی، د دې تذکره به ختمیږي، ستا تذکره خو به د قیامت پوری کیږي. نو د پیغمبر ګوره زامن نو، خو الله یې تذکره څنګه پاتې کړه؟ او دین نه دی، دین پیغمبر خو سردار دی، بیا اخو د آدم د بچو سردار دی، اخو د امت سردار دی، دغه تذکره خو به پاتې. څوک چې د پیغمبر په نقش قدم رواني، دغه تذکره هم پاتې. په دې باندې ښکلی مثال والا صحابه کرامو ته وګوره. یو سړی به چې صحابه کرام خو ډېر اوچت خلک وو، الله ترې راضي وو، هدی نه کته راشه زه. او د دې امت تي علماو ته وګوره، امت تي علما. امام بخاري به مثال کې والا ده، د امام بخاري بچی نه و، د امام بخاري بچی نه و. یو قول لري چې یو لورې وه، اګر که هم داسې مضبوط قول نه دی، د امام بخاري رحم الله بچی نه و. تذکره شتي که نشتي؟ داسې دیسی درس نئی، دیسی بیان نئی چیر امام بخاری نوم بکن آگا ستکی. شیخ الاسلام ابن تیمی رحمه اللہ وادیم نو کرے، ہر زکی داگا تذکیر کی. امام نووی رحمه اللہ بچی نشتی، ہر زکی تذکیر کی. او زکی او علم دا خبر کولا دیر ناشنا خبر کرے وی حدیث کی در ازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی او سڑے مرشی او پزان پسی نیکمل بچے پری دی، نیکمل بچے او دې د پلار د پاره دعاګانې غواړي، او د مور د پاره دعاګانې غواړي، الله د دې د لاسره دې بنده درجه اوچته په جنت کې. د دې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله خبره کوله، د عالم وی پیغمبر خو وی چې او ترک ولد او ولد صالح يدعو له، ولد صالح يدعو له، چې نیکمل بچی ولې دعاګانې غواړي. نو هغه د دې شیخ په باره کې وي، د ابن تیمیه رحم الله باره کې وي، امه صالحه تدعو له، ټول امت دغه دپاره دعاګانې غواړي. شاته بچی نه دی پرېښوده، خو شاته څه پرېښوده دی؟ پوره امت یې پرېښوده دی. دا د دین فایده ده. ستا تذکره چېرته د دنیا د لاسه باقي نه پاتې کیږي. لکه اوس څومره لوی لوی بچیان د دې دنیا نه تللي دي، څومره لوی لوی بچیان، موږ ته پته نشي چې کمی وتلی دی، کمی نه دی تللی، کمی مړلی، کم کله مړلی، ست طریقه باندې مړلی، هېڅ پته نشتی. نو ستا تذکیره چې باقي پاتې کیږي، هغه به د دین د لاسه پاتې کیږي. امام بخاري رحمه الله ته وګوره، که سړی ورته حیران شي، څه د پاسه 1200 کاله مخکې یو سړی وفات شوی دی، او د اوسه پورې هغه د امت په زړونو کې ژوندی دی. څه د لاسه؟ د علم د لاسه. دا نه چې امام بخاري سره دنیا ډېره وه، امام بخاری باندې داسې حالات هم راغلي چې دغه وخت روټۍ ورسره هم نه وه، داسې سخت حالات هم راغلي، خو دغه علم د لاسه الله دغه تذکره باقي پاتې کړه. نو چې کوم سړی د دې امت مشر پیغمبر صلی الله علیه وسلم، دغه تذکره به څنګه باقي نه پاتې کیږي؟ بلکې الله خو دغه داسې تذکره اوچته کړه چې دغه نوم یې د خپل نوم سره یو ځای کو، لا اله الا الله محمد رسول الله، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. اذان کی، اقامت کی، ډیرو زینو کی چه د پیغمبر تذکره به کیږي. اغا ابو لهب، اغا ابو جهل، اغا د مکی مشرکان
زامنیم ډیرو مالیم ډیرو هر څه ډیرو د هغوی هغه تذکره ختمه شوه او که تذکره کیږیم نو تذکره د شر په باب کې کیږي او د پیغمبر هغه تذکره باقی پاتې شوه. دا سورت په یو پیر بیا ووایو. بسم الله الرحمن الرحیم. إنا أعطيناك الكوثر. يقينا من درك لديتا لردير خير. فصل لربك وانحر. نمسك ودبار درب خبلو قربانك و إن شانئك هو الأبتر. يقينا دشمن ستا خاسغ بخير دير.